نړی دا وخصوي زموږ مریضه چې من نه حال بکه لوشو جوړه پروته خو زه خبردارم چې تاسو ښکولونه بن نه کوي او د نننی اخبارونه تاسو څنګه خبرېږي د نننی اخبار چې کوم دی سړکونه د غړي دي د عوامي نیشنل پارټي سويبې سويبې دا ټوله خبره د دنیا خبره ملکی خبره د وطن خبره تاسو باور یا پاپروګرام د نن خبر او اخبار کې هر ورځ دا ټونه تر اتنیمه وځو پوري په وطن ریډيو 90.8 باندې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم आवाज دیو ریڈیو وطن ایف ایم دی 90.8 پروگرام دی خبر او اخبار ا د نورکرینې په شان نن هم د پروګرام خبرو او اخبار سره از استاد کوربای عمران ناصر یم د پروګرام کې مونږ تاسو سره وروړو د نن ورځې د پاکستان د ټولو خبرونو غوښرټکی چې کوم اخبارونو خپل لملونو کې ذکر دي ننني پروګرام کې به مونږ د ټولو خبرونو د ټولو سونو خبرونو چې لملونو کې ذکر دي د ټولو بس تاسو څنګه دررسو نن د جمهوریت ورځ ده د مارچ د میاشتې 10 رمانیټه دو کال 2023 ده د اسلامي میاشتې نه د رجب د میاشتې 90 نیټه دو کال 12 سلويختم ده اوس برا زده نن نه خبری خبر ترپتا ا څنګه چې ټول تاسطه د اړجی پرون د سېنات الیکشن شې او ننني خبرونو هم ټول نزياد زې هم د سېنات الیکشن ته ورکړې ده ا د مولانا بدرمان وینادا چې جالي وزیر اعظم اکثریت څه کم ده هغه لاس کړې ده هغه دی په دې وخت کې مستفی شي ا خبر پښت خوایې سملې کې درې ار قانون بلټ پیپر د یاله سر قانون چې کم دي هغه خپل بلټ پیپر یې ازایه کړې دي حکومت سنټ الیکشن کې د کرپشن اژمااتو او تحقیقات مطالبه کوي دا تحریک انصاف ټول سټون سره میدان غټلیدې سنټ الیکشن کې د ټوله نګټ اپسټ د یو سپرزا ګیلانی کامیابۍ دا وزیر اعظم عمران خان پارلمان ته د اعتماد او اغستو فیصله کړیدا شهريار خان افریدي وډ ځای کړې دو باندې وزیر اعظم ناراضگی ښکار کړیدا خیبر پختونخوا اسمبلی نه اپوزیشن د ارکان کم بیا غسلکټوی دي کم کی چې حاجی هیدت الله داوې نیشل پارټي او مولانا عطا الرحمن د جی یو ائی اف د مولانا پوز الرحمن ګروپ نا کامیابي تر سره کړی ده د پی ټ ائی سوبکې سیاسي کلچر تبدل کړي دي د غوینا د صوبای وزیر کامران بنگش وزیر اعظم د خیبر پختونخوا اسمبلی کې د ووټنګ د سستروی نوټیس هم اغستې ده وزیر اعظم مودزر تاجغول او هم مسترد شوهیده نوید نوید قمر سنټ انتخابات پی ټی آی ارکان پینزو گروپونو شکل کی اسملایتا ارا تک کړي دي دا بلاول بوتو زرداری بنادات جمهوریت بهترین انتقام دي شیخ رشید ولیدی چې خرشوی خلق د خپیا بیرټ پزریه باندې هم خرشوی های کورٹ د فیصلواډا نه اهلی کیس فیصله سناوکړه کی دا, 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 دا کم کی چې هغه ولیدی چې فیصلواډا مستحفی شوه دی د قومي سملې د ستنا نو زدهغه کم چې هغه خلاف دا فیصله یا کم پټیشن دائر شوه نا هغه هم هغه خارج کړي دوه پخ باندې فیصله ور کړې ده اس باندې خبرونو تفصیل تر تر ازو ا د ټول نغټ کوم مقابلہ شی وا سخت مقابلہ دغه د اسلام اباد په دغه اسید باندې شی وا کوم چې د سابقه وزیر اعظم یوسف رضا ګیلانی او د موجوده وزیر خزانه حافظ شیخ ترمنز شی وا قومي سملي سن بلستان او خیبر پختونخوا صوبايي سملیانو کې د سېنات په وډیر ستونو باندې پولینګ شیوه ده د کوم پولینګ نه بعد نتائج هم مخ اترغلي دي د اسلام اباد کې د ټول نغټه مقابلہ شی وا کوم چې د سابقه وزیر اعظم روس یوسف رضا ګیلانی او د حافظ عبدالحفیظ شیخ ترمنځ شیوا کوم چې دغه مقابله د سابقه وزیر اعظم یوسف رضا ګیلانی ګټلې ده د تفصيلات مطابق پنجاب کی یولس سټونو باندې امیدوارانو ترمنځ مقابله شیوا وسن کی ادولس خیبر پختونخوا کی هم ادولس ټونا چې کوم دی پدغه باندې مقابله شیوه پدی کی د سېنات انتخاباتو کې اسلام آباد په جنرال نسس باندې چې کوم دی د حکومتي امیدوار او د کوم سابقه وزیر اعظم د غړټون له سخت مقابل مقابله د نتیجې نو روزتا عبدالحفیظ شیخ یوسف رضا ګیلانی ته مبارک کیوم ورکړی دا یوسف رضا ګیلانی 169 اوګستو د دې سره د حکومت کوم امیدوار چې عبدالحفیظ شیخ هغه سلور پنځه شپې ته وټونه چکم دی هغه غاسته د کی و وټونه چکم دی هغه مسترد کړی شوو د ښان یوسف رضا ګیلانی د حفی شیخ نا پنځه وټونو زیاته رستیو په دربانی برتری ترلاسه کړی دا زموږ ترپتا د خواتین کمسیټ چې په غیبان تحریک انصاف کوم امیدوار د اسلام آباد نو پوزیا ارشد هغه د نون لیگ پر ځانه کوڅرته پدیل وټونو باندې شک استور کړی دی سنت په څیر چکم دی هغه په د تحریک انصاف کموږ امیدوار یو پوزیا ارشد دغه په دیال سټون باندې ګټلې پوزیا ارشد یو سل سلوراو یو ټونه غستیو د سنټ نشسته کم نه هغه په دغه ګټلو د سر پر ځانه کوسر یو سل یوشپته ټونه غستیو حکومت د اسلام اباد کم نتاي چي دغه چیلنج کولو فیصله کړی دا ماویني خصوصي وزیر اعظم شهباز ګیل ویلی دی چې حکومت د اسلام اباد سنټ الیکشن نتاي چیلنج کوي با دغه په سوشل میډیا یو پیغام کې ویل دي چې غیر حتمی تور باندې و اوټنا مسترچي دي پینځه اوټونو فرق دی د غنتايج په دې چیلنج کې د ورټ په پیغام کې د ویلی دجیټری کنساب په ځارښد یاله سټونو سره غټلې ده نو یو بیلټ پیپر چې کوم ده هغه که پیسو باندې چې کوم خرشې وی دي د ویلی چې خان چې عمران خدای دا ویلی چې عمران خان چې کوم دیغه رښتیا ثابت شو چې یو ځل بیا د الیکشن منډې لګې د لوي کوم کې چې خرید او فروخ شوې دي او د غنی لاميانل په کیسې وی دي په کوم باندې چې اپوزیشن په پیسو باندې وټونه اغستدي د ایواني بالا یني د سنټ د کې تحریک انصاف د دې ټیم نه د دې ټیم کې د ټولنغټ جماعت جوړ شوه د کمچو شپګيش سټونو سره د ټولن مخ کې پدويم نمبر باندې پیپل پارټي په پا دریم نمبر باندې مسلم لیگ نوم ده په درې د دیناباج کم دې د بلوچستان عوامي پارټي په پا څلورم نمبر باندې د سنټ د ټولنغټ جماعت جوړ شوه د سنټ نوي پارټي پوزیشن کې د حکومت ی اتحادې جماعتونو چې کوم دی هغه او ټوټل سیټونو د هغه وصول وی وخت جوړي او د اپوزیشن اتحادې جماعتونو سیټونو چې کوم دی هغه درې پنځوس جوړي دغه یعنی درې پنځوس چې کوم دی هغه د اپوزیشن حمایت یاندې وصول وی وخت د حکومت ی کم حمایت یاندې دغه دی د مخکبه چې کوم د دینه بعد د وزیر اعظم چې کوم د هغه یو غټ اعلان پرون کړل چې هغه بعد د افشیخ د بلاد نباد اوس د اسلام لین چې کوم د هغه د اعتماد او داخلي نو د دا پارټي نائب صدر شمعمود قریشی پر بنګاله کې د سنټ الیکشن حواله چې کوم اجلاس منتخب شه د اجلاس کې شرو د هغه نه بعد پریس کانفرنس کولو کا د پریس کانفرنس په محل باندې د ویلی چې عمران خان سیاسي کلچر تبادله ولو حتمی فیصله کړل هت مکوش شب کوي د ویلی چې قوم چې کوم نه دی واخ کی جگړی ویني او دا وګوري چې څتره په حق باندې څوک دی په باطل باندې څوک دی دا د حق او د باطل جنګ چې کوم دی دغه شروع شوه دی د دا زیاده کړی دا چې پاکستان کې جمهوریت د پارا نه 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 ورزيو افسوس نه کو ورزدا د ویلی چې جمهوریت ال علم بردار چې کوم دی هغه نن جمهوریت د خپل خپل لاندې کړید د زیاته کړدا شه محمود قریشی دا اعلانوم بدغه موقع باندې وکړي وزیر اعظم د خپل حمایتي جماعتونو څخه دغه نه د اعتماد اوټ اغستو فیصله کړيده د ویلی جین ان د سنټ انتخاباتو کمیټې چې مختره غليده دغه زمونږ د یعنی تاریخ انساب کومه بیانې چې د حقیقت توقیت ورکړي دي د ویلی دی چې زمونګه یو خاتون عمیدوار چې کومه حقیقتلې ده دغه د ټول نه زیات دلچسپي خبره ده چې یو عمیدوار غټي او بلبلي نو دینه دا ظاهر ده چې دغه او کوم دې د غلطه هر سترینګ شوه دی او په پیسو دغه اوټو نه اخر شوه دی د یوسف رضا ګیلانی په ګټه باندې د ویلی چې څنګه موږ خوښ شوه بس ګنه هم د خبره کړو چې دا به حکومت یاني د سپریم کورت کې چیلنج کوي دې چې کومه غټه ده بلې و امه خبر چې کوم د پي اس ال یعنی د کرکټ یو خبر به شامل او پي اس ال کې کوټا گليډیټر پر ایونټ کې اول نیمچ ګټلره کوم چې ملتان سلطان ته دی په 20 رنزونو باندې شکاس ور کړی دی کراچی نیشنل اسٹیڈیم کې لوبې دلی میچ کې یانه د پی اس ایل شپغم اډیشن کې 17م میچ د کویټا ګلډیټرز او د ملتان سلطان ترمنځ لوبې دلی ده کم کیږي کویټا ګلډیټرز اولنی بیٹنگ کړې ده او مقرره شلو اورونو کې د وېکټو په نقصان باندې یو سلسل شپګ او یاران زونه جوړ کړیو د کمب جواب کې چې ملتان سلطان ټول ټیم په یو سلسلو پرزون زونه باندې اوټ شوې ده کویټا ګلډیټرز د پی اس ایل اولنی یو ګټ تر لاسه کړی ده quadratic gladiators pa muqarrara kam hadab chaw da gae taqub ko ul multan sultan da taraf na mohammad rizwan jens wins che kam de aga da innings aghas kero او په جيم زوین سیکم دغه په چوبې رنز باندې د قیس احمد په بال باندې د سرپراز په لاسو کې کېد شو دغه نه بعد شاه مسعود په یو رنز باندې اوټ شو نو دغه بعد دوه وکټې سیکم دغه مسلسل د روسو هم میدان تر اغله هغه هم سخاص کړګي نو وکړه هغه هم سربدره رنز وکړه اوټ شو شوېب مقصد سیکم دغه هم سربدره دوه رنز ملما ثابت شو دغه نه بعد خوشدل شاه سیکم دغه هم د محمد رضوان سره لکټم زکم دغه په وکټ باندې ولاړو خو د یو سل ویش رنزونو په مجموعي باندې خوشدل شه هم د 19 رنز جوړو دونه بعد اوټ شول ا د پی اس ایل کې د پرونی میچ کې کومه داغې نه محمد رضوان یو سل بیا خکر کردګي کړي دا کم سين 66 رنز سکور کړو 66 رنز قرباني هغه د زاهد محمود شکار جوړ شي هغه هم په دغه باندې اوټ شوه دي ا دمو ملتان سلطانځي کوم د هغه کویټا گلیډیټر د هغه میچ پروند دغنه بیلله او کویټا گلیډیټر دغه اول نه میچ چې هغه په PSL کې ګټلې دي نن یعنی په سلور مارچ باندې په کراچي نېشنل سټډیم کې کوم میچ نه لوبي کې یو میچ باقي کوم چې د اسلام آباد یونایټډ او د لاهور قلندر قلندر تر منځ عامه خامو بجې لوبي کې چیرمین سینټ انتخاباته د پارازي کوم د میدان هم ساجو کیږي با او د مضبوطه مقابله بکیږي د ویپاکی او صبای سینټ انتخاباته نتایج مکمل کیدونې بعد نوی پارټي کمپوزیشن سیده غو مخترغلی دي کم کیږي د سینټ نوی چیرمین انتخاب بکیږي دا د پارا مقابله هم ډیر سخت مقابله چې کوم دا ایکسپیکټډ دا چې کیږي با ایواني بالا پاکستان طریق انصاف دی وقفي د ټولنځيات ستونډاغي سره دی یعنی 24 ا نشستونو باندې کوم دغه ټوله نام مخکې دي پدويم نمبر باندې پاکستان پيپل پارټي مسلم ليګ نن پدریم بلوچستان اوي پارټي پدریم پا نمبر باندې غټ جماعت د سېنات جوړ شوې ده سېنات د نوي پارټي پوزيشن مطابق حکومتان جماعت سره د وخت کې وصول وي خرقان او اپوزيشن اتحاد سره دريبنسو ارکان چې کوم دي دغه حمایت دی ترلاسه ده د سېنات چیرمن شپ د پارا صادق سنجراني او یوسف رضا ګلاني ترمنځ یو خمو مقابله ایکسپیکټډ د د دې تر منځبايو خمو مقابله کیږي د وق کی جګم دي سنټ انتخابات 2023 غیر حتمی نتيجه نځکم دي د اغنه بعد انوي پارټي پوزيشن د سنټ پاکستان سنټ سکم دي هغه اصل ممبر ارکان سکم دي هغه اصل ارکان وي په دې کی جګم دي اصل ارکانو کی د وق کی مونږ څنګه تفصیل کیو چې په جذابه کې د پي ټي اى دي ټوټل اوس سلويخ د حکمران جماعت جوړي کی د درې پنځوس پدی کې د اپوزيشن جماعت جوړي دغه سل ارکان چې کوم نه د بد سنت چیرمان انتخاب کوي دو وخت کې د حکومتي جماعتینه پاکستان طریق انساب ایوانه بالا کې اطلس نوی ستونه حاصل کړي دي د کم نه بعد چې دي ټوټل دغه ۲۶ جوړي کی پي ټي اى بخېبر پختونخوا ال ستونه ګټلې دي د پنجاب نه پنځه د سن نه دوا او اسلام آباد نه یو ستګټلې دي پاکستان پیپلز پارٹی اته نوی ستونو ګټلی دی کم کیچو ور ستونو دی په سن اسملي نګټلی دی یو سټي د اسلام اباد نه یعنی د یوسف رضا ګیلانی سټي د اسلام اباد نه ګټلې ده پاکستان پیپلز پارٹی اته نوی ستونو سرا دغه ځکه مې دی یو په 2 نمبر باندې غرد جماعت جوړ شوی دی جمعیت العلماء اسلام بلوچستان نږدې کم دی 2 ستونګټلی خیبر پختونخوا نه دی یو په یو ست باندې کامیابی ترلاسه کړی دی د سېنات کی د دیو 3 نوی ستونګټونکو کم دی هغه راغلي دی وقته د جی یو آی د ممبرانو کم تعداد چې کوم دی هغه دی وقته د ریت رسیدلې د جماعت اسلامي او د بي ان بي منګل منګل ګروپ سکم دی هغه دی وقته په سنټ کې یو یو ممبر دی سنټ انتخابات وزرا یويشم نرستا پاکستان تریکن صاحب بلوچستان عوامي پارټي ام کی يو ام مسلم لیگ فنکشنل مسلم لیگ قاب او څلور آزاد ارکان چې کوم دیغه حمایت دی ته صلی دغه حمایتیا نو سره سره د دیو تعداد چې کوم دیغه وسل وی اختر رسیدلی دي سره د پاکستان پیپل پارټي مسلم لیگ جمعیت العلماء اسلام خپ پختوخوا ملی عوامي پارټي نېشنل پارټي نېشنل پارټي سره بي ان پي ان پي جماعت اسلامي او دوا آزاد ارکانو حمایت باندې مشتمل اپوزيشن ارکانو تعداد چې کوم دی د 300 سره رسیدلی دي د ستره حلقې د حکومت او اپوزيشن دواړو خپل من راو ستو کوشش شنو دغه تېسکلې دي حکومت دی ترپنا کچیرتا صادق سنجرانی هغه دغه امیدوار وینو د اپوزیشن دی ترپنا سرچکم دی دیو با 500 ټونه دی دیو مسلم لیگ اساقدار د دا سېنات رکنیت چکم دغه موتل کړې شوی دی جماعت اسلامي بخل یو سیټ باندې چکم دی غیر جانبدار ا مېبي چاري غیر جانبدار په دغه یو سیټ باندې پادشي کمزدار یو سنټر د مشتاق احمد خان مېبي هغه اوټکاست هم نګي ان پی بلوچستان منتخب شوي سنټر عمر فاروق چیرمن سنټ صادق سنجرانی ته اوټ ورکولو امکان هم ظاهر کړی شوی دی بل ترابطه د بلوچستان نه ان پی چې کم د صادق سنجرانی حمایتي جماعت هم دی او دغه حمایت کې د کم د هغه ایکسپیکټي دغه حمایت بکی سنډلیکشن کی حکومت چې کوم د دې دغه نوټیسوم هغه ته کوم تفصیلات مخې ته راغلي دي د حکومت کوم اوټون چې اپوزیشن ته پرويتي دغه تفصیلات جاری کړی شوی دي د تفصیلاتو مطابق اسلام آباد جنرال سیټبانه د حکومت اتحاد ول لس اوټون چې کوم دی هغه کې خردبرد شوي د حکومت اتحادي جماعتو وو اوټون چې کوم دی دغه مسترد کړی شوی دي او د سر لس اوټون چې کوم دی اپوزیشن امیدوار ته ورکړي شوی دي د نتایجو مطابق د خواتینو نشس باندې کوم دی حکومت و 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 د ګیلانی کامیابۍ د وزیر اعظم او د ارکانو اعتماد سکم دی هغه د ارکانو اعتماد هغه لاس کړی دی د وینا ده د مولانا پذر رحمان چې ویلي دي چې پیډیمز پیډیم سربرأ مولانا پذر رحمان ویلي چې سنټ انتخاباتي د اپوزیشن امیدوار سید یوسف رضا ګیلانی کامیابۍ چې کومه ده د حکومت د پارا ا یو ناکامیدا د دې یادګړې د چي جالي وزیر اعظم نندې په لفور دغه مستفي شید خپل څوکاینه دا ویریټ سلیکټډ او جالي وزیر اعظم د خپل ارکان نه د ارکان اسمبلی څخه نه داونه اعتماد هغه لاسټ کړه د دې واسطه اعتماد اوټوالی پرون په دغه باندې کوم د وزیر اعظم باقی د اعلان هم کړي چې هغه بد اسمبلی نه د اعتماد اوټقلی د یوځ د تکړه د ځمونګ کمواقف او یانه د پیډیم کمواقف د حقیقت اوروج ملاوي شوی د ویلی چې د وزیراتد سم منډیټ باندې کم جالي وزیر اعظم راغلي دي هغه د وخت کې ناکام وزیر اعظم نه د خپل سوکې نه سم نظر ممکن د استعفا اور کی د ویلی چې نن د پیډیم مشترکه امیدوار سید یوسف رضا ګیلانی تاریخي فتوح حاصل کړي دا او سلیکټډ وزیر اعظم منډیټ چې کم دی هغه د ه메شې ه메شې د پاره ختم کړي دي د بیا هم مسلسل دغه بار بار په خپل پریس کانفرنس کې دغه ب ويل چې وزیر اعظم دی خپل څوکینا استعفا ورکړي د سن د سن چې کوم د سن ټیکشن کې پیپل پارټي د ټولنځه زیات ستوناو وغزې دي پیپل پارټي د جنرال کم سټیونیچي هغه کې پنځه ګټلې دي ټیکنوکریټ یو او یو د ښځینو سرچ کوم دي دا په د سن سملاینه دي په هغه کې کامیابی حاصل کړی دا تحریک انصاف یو ست ګټلې دي جنرال او یو ټیکنوکریټ چې کوم دي دا د سن سملاینه ګټلې ام کی یو جنرال او یو ښځینې ست باندې کوم دا کامیابی ترلاسه کړی دا اپوزیشن پرپل سپونو کی مکمل اتحاد چې کوم دیه قائم نو ساتلې تحریکی لبې دری امیدوارانو صرف ټیکنوکریټ کم خپل امیدوار چاغي ته وټور کړو د دې علاوه د ایم ایم اے کم پر یو رکني سملیشن هغه وټ کی حصہ نوټینګ چې کوم پروسس او پاره کې حصہ نه دارستي ارګانستان اسمبلی تعداد په لحاظ باندې پیپل پارټي چې کوم دیه سالور او د ټیکنوکریټ او ښځینو چې کوم دغه یو یو ان سیس باندې کامیابی ترلاسه کړی دا د بوتپوروس پسنټ چې کوم الیکشن شوه د پاره کې یو لیس سټونو د سنیسم لای په کوم کې یو سل واش په تنانو خپل وټ استعمال کړي دي په دغه کې د ښځین ټیکنوکریټ او د جنرال سټونو باندې الیکشن شوه د جنرال نسيز باندې د پیپل پارټي جام مهتاب ا جکم د هغه غټه تر لاسه کړی دا او شری رحمان تاج حیدر سلیم مانډي والا او شاه شهادت اوان ایډوکیټ چې کوم نه دی په دغه باندې کامیابی تر لاسه کړی دا په جنرال سټ باندې باقی دوه کوم سټونی چی پارٹی دی پاغه باندې د تحریک انصاف په سلواړه ام کی یو ام فیصل سبزواری فتح تر لاسه کړی دا شری رحمان او فیصل سبزواری په اولنی ګنتی کې کوم نه هغه غټه تر لاسه کړی دا فیصل سبزواری هغه د یو اضافه د هغه مختر او نو د پاکستان تحریک انصاف چې کوم د پېسل سبزواري او بلجکم د تحریک انصاف کوم ایم ان ای چې هغه هم په اړه باندې ګټه ترلاسه کړو هغه د قومي سملې نه خپل استعفا هم پرون چې کوم دا غا استعفا جمع کړی دا خبر پختون راي زمليکي تحريک انساب سنيټ الیکشن ځکه مده حقيقي ټوله زيات ستونه غټلي دي په دولس ستونو باندې په خبر پختون راي سمليکي مقابله شويده كم کې چې لس ستونه حكومتي جماعتي نه تحريک انساب غټلي دي جنرال سيد باندې د پاکستان ترکین انساب شبل فراز محسن عزيز لیاقت ترکي ام uh, فیصل سلیم زیشان خانزاده کامیابی ترلاسه کړی دا, دا شنه په وو جنرال ستوڼي پینزه چکم دي د پاکستان تحریک انصاف کټلې دویم ترابطه د وو جنرال ستوڼا ج يو ا اف دا تورحمان او دا وامي نېشنل پارټي امیدوار احدیت الله کامیابی ترلاسه کړی دا ټیکنوکریټ ست باندې د پاکستان تحریک انصاف دوس محمد مسعود او حمایون خان چکم دیغه کامیابی تله سره کړی دا خواتین ستون باندې د تحریک انصاف ثانيا نشتر او فلک ناز کامېابي تله سره کړی دا اقليتي ستون باندې د پي تي اي ګلديب سين د غټلې د خبر پښتوای سملی سېنټ انتخابات چې کوم دی اغه پیټي د ټون نزياد سټونو اغستي وزیر اعلی محمود خان وینادا چې زموږ ارکان سملی نن عمران خان کوم دی اغه ثابت کړی چې د عمران خان رشتونی سپایان دي اپوزیشن د ترپن ټون لغت لالچ باوجود د دې ارکانو چې کوم دی اغه خپل زمير سوداونه کړ او خپلې پارتي ته اوټ ور کړې دي بلوچستان سنټ انتخاباته مارکو کې کوم دی هغه کې هم او حکومتي کمېته حاڅې ده هغه ټګټ تر لاس کړی دا د بوت پورز د بلوچستان اسمبلی کې پدولس خالی سیټونو باندې مقابلې شوې ده د کم د سحر نه نا بجو نه تر د مانځګر پنځو بجو پورې د دغه مقابلې کوم غروانو سوبای الیکشن کمیشن محمد رازیق ریټورننګ افیسر فرایز آغا سرانجام کړی دی سېنات کې پدولس سیټونو باندې انتخاباته شوې دي کمکې د بلوچستان اسمبلی پنځش په تو ارکان خپل حق رائے کوم دغه استعمال کړی ده د اوټونو د ګنتی عمل چې کوم دی اغه نه بعد دغه کې د ټونل زیات سیټونې کم دي هغه طریق انصاف کبهه مایتي جماعتونه چې د اغي وغستې دي د غیر محتمی او غیر سرکاري نتیجې نه روسته وو جنرال سیټونه باندې د بلوچستان عوامي پارټي پرنس اغا عمر احمد زئی میر سرپراز بوکټي منزور احمد کاکړ جمعیت العلماء اسلام مولانا عبد الغفور حیدر بلوچستان نېشنل پارټي محمد قاسم اورنجو او د عوامي نېشنل پارټي নবাবزاده ارباب عمر فاروق خان سي کامیابۍ تر لاس کړې ده پوه یو جنرال نشزبانه د بلوچستان عوامي પાર્ટી او د طريق انصاف حمایت ابدا امیدوار محمد عبد القادر کامیابي ترلاسه کړی دا ټیکنوکريټ باني د مخصوص نشزبانه د بلوچستان عوامي પાર્ટી سيد احمد هاشمي د جمعيت العلماء اسلام کامران مرتضا এডوکیټ او د خواتینو مخصوص څټبانه د بلوچستان عوامي پارټي سمينا ممتاز او د آزاد امیدوار کمسي د اپوزيشن جماعت غته حمایت حاصلو نسيمه احسان کاميابي ترلاسه کړيده نسيمه احسان تیر ورځ د بلوچستان نېشنل پارټي کې د شمولیت او چکم دغه اختيار کړو داخلي تین اقليت او کم مخصوص سرچي پاغهبان دنيش کومار دغه کاميابي ترلاسه کړيده بل د سنټ انتخاباتو نروسه کوم انتخابات دی په کې سنټ انتخاباته پرندو افاقی وزیر شریار افریدی او چکم دی غزاې شو په با کمینټه عمران خان دا غم سرګندنه هم کړې و د زرايو مطابق سن انتخاباتو کې ټو سياسي جماعت او ارکان چې کوم د خپل حق رائے چې کوم دغه استعمال کړي وا د دین له سره طریق انصاف روکه نو وفاقي وزیر شير یار افريدي خپل اوټ چې کوم د کمز کیږي فګر لیکل یو هغه کې هغه یو التداسخت کړي د کم د وجنا چې دغه اوټ دغه کینسل کړي شوی هم دی د بلیټ پیپرز باندې د سخت کولو یاداش کوم دی وزیر اعظم ته د هم دغه کړي د وزیر اعظم په دې باندې ناراضگی اظهار کړی دی دیو زیاتوبې دیو ریټورننګ آپي سره ته دوباره هم راغله او هغه ته ریکوئست وکړي دی چې دوی د دوباره بلیټ پیپر ورکړي شي خو هغه ته دوباره میلاو نه شو د زویل دی چې دا په دې باندې سپریم کورټ ته زیو دغه چیلنج کوي شيبا شريب خلاف نيب انکوايري شروع کړه د وساقدار خلافې انکوايري بندولو منځوري هم ورکړه د نظرایو مطابق قومي احتیساب بیرو نيب ایگزیکٹیو بورډ اجلاس ا 3 انکوايريز منزورېانه ورکړې دي کم کیږي سابقه وزیر اعلی پنجاب شيبا شريب سرسره نور ریاض لال جی نور اے اے او نور چې کوم د سابقه ممبر ان ای ای دی علي شیر مسعود او د سرسره سی ان او پبلک پرایویټ پارټنرشپ اتارټی ملک احمد خان راور پینڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی افسران اور الکار ہم پدی کے شامل تھے جائن سیکٹری وزارتی صحت اسد اللہ فیض اسلام آباد اسمال ا دیمز ارګنایزیشن اپساران او نورکم الهکار چری دیو خلاف هم نیب دی انکوائری حکم ورکړی دی قومي حساب بیورو ایگزیکټیو بورډ اجلاس سی ډی ا اپساران او الکرانو خلاف دی انویسټیګیشن هم منځري ورکړی دی نیب ایگزیکټیو بورډ اجلاس کې سابقه وزیر خزانه اساقدار چیرمن اف بی ار او دی نورو سابقه وزیر هاوسینګ عم چې کوم اکرم خان درانی د داغه د دا اوګرا د افسرانو خلاف او د ان ډي سي بورډ چې کوم ډایرکټر دا د داغه انتظامی او د محکمې ازری اپاشي افسران الناصر محمود عباسي خلاف انکوایری چې کوم دا د دغه د ثبوت مخته نراتلو د وجنا د بندولو هم منزوري ورکړه ده خبرونه نور هم دی خو دا, دا, پروگ... دا, دا پروگرام وخت کم دی هغه بالکل پای ته رسیدو کی دي نو نن نه زمونږ کوم پروگرامونه سکيډول دي د غبстаў سره شریکو زمونږ د پرو یعنی د خبر او اخبار نه بعد کی زمونږه پروگرام سحر په خیر یعنی مارننګ شو دی د غبстаў زپار راوړي زمونږه ریډيو وطن منیجنګ ډایرکټر سر جبران بونریسب دغې نه بعد بعد لسونا تر د 2:00 بجې پورې د ریډيو وطن کومرشال ټایم وی ا د 2:00 بجو پورې بیا د ریډيو وطن کومرشال ټایم د 2:00 نه د 3:00 بجو پورې بیا یو زبردست پروګرام کومڅ تاسو پر راوړي د ژوند لاري زمونږه تکړه همکارا خوشي خان د 3:00 نه تر 4:00 بجو پورې زمونږ د ریډيو وطن ایوبل پروګرام کومچی سپورتس پروګرام د غبستاسو پر راوړي عمران ناصر او زاهد شام د سلورنا پینزو بوجوپوري د ريډيو وطن یو زبردست شووي رازي چو خاندو کم بچي ساو د پاره امیر حسين او خاطر جان راودي د پینزو ناتر د اتوبوجوپوري بیا د ريډيو وطن کمرشل ټایم د اتونا د پواندي اتوپوري د ريډيو وطن نیوز بلټن وی د پواندي اتونا ترنحو بوجوپوري بتاز د پاره یو بل زبردست موضوعاتي پروگرام راودي محبوب جبران سيپ ا دنه نه ناتره د یوز بجو پوره بیا د ریډیو وطن کمرشل تایم د یوز نات د روز بجو پوره بیا د ریډیو وطن یو بل زبردست پروګرام د یارانو بندر کمجستا د پارا اعظم منیجنګ ډایریکټر جبران بونری سې براوډي ا دغه سرپا پروګرام کې ملک صاحب هم وی نو پروګرام واخ بالکل پای ترسه د له د سټاف څخه اجازهت غوړه ما دلوي الله په امان